سلام علیکم زیم شمس القمر او زن راغلم سودا اخسل لپاره زه ډیر خوشاله شم چې د ټول خرید پروخت دی په افغانۍ باندې کیږي چیرته موږ دغه افغانۍ وکړو نو د موږ خپل اقتصاد په مخ کې ځي همسایه ملکونه کې دغه ملکونه کې موږ پیسې ارزښتناک دي افغانستان بانک نه ډیر مننه کوو چې موږ پیسې د مقابل د نور اثار په ارزښت ساتلو کې موږ سره ډیر همکاري کړې ده او نور هم کوشش کوي او موږ هم سره کوشش کوو